د لوی انګریز په لاس باندې آباد اسلام آباد لري زما د ملک سره تضاد اسلام آباد د لوی انګریز په لاس باندې آباد اسلام آباد لري زما د ملک سره تضاد اسلام آباد علم نه یم ځکه فتوا نه پرې ورکوم ګنې عجبه ځای دی د جهاد اسلام آباد علم نه یم ځکه فتوا نه پرې ورکوم ګنې عجبه ځای دی د جهاد اسلام آباد نور بیتونه دي مننه له تاسو نه د هر هیواد سره اړیکه لري لاره لري وطن چې پلوري هغه 220 پلاره لري د هر هیواد سره اړیکه لري لاره لري وطن چې پلوري هغه 220 پلاره لري زما د ملک تر ټولو لویه بدبختي دا ده چې ښاریان له کلي کلیوال کرکه له ښاره لري او لاړ به شمه نو دغه یو شعر به وایم د دې شعر نه وروسته بیا یو نظم تاسو ته لرم هغه مې دغه د وطن ناخوالو ته لیکلی دا د غزل په پورم کې دی د حکومت دا ټوکه خدای شته چې خندا راولي هلمند د تا ته چې د بل ملک نه برېښنا راولي د حکومت دا ټوکه خدای شته چې خندا راولي هلمند د تا ته چې د بل ملک نه برېښنا راولي که ږیره پرېږدو ګام پر ګام به تلاشي ورکوو که ږیره لنډه کو تر پزې مو ملا راولي که ږیره پرېږدو ګام پر ګام به تلاشي ورکوو که ږیره لنډه کو تر پزې مو ملا راولي په رسنیو کې که دغه ډرامې خپرېدې په یارانې به د 80 کالو انا راولي په رسنیو کې که دغه ډرامې خپرېدې په یارانې به د 80 کالو انا راولي د دې پر ځای چې د استازو نه خپل حق وغواړي غوړمالانې د میدان څخه پر شا راولي د دې پر ځای چې له استازو نه خپل حق وغواړي غوړمالانې له میدان څخه پر شا راولي چې روغتون جوړ کړي له دې ځایه د ډاکټر په نامه بې وجدان لاړ شي د پنجاب لیړۍ والا راولي روغتون جوړ کړي له دې ځایه د ډاکټر په نامه بې وجدان لاړ شي د پنجاب لیړۍ والا راولي د بدل کار دی نه میرمن لیږي د پلارو کور ته د کور زمری نه خپله خور په میلمستیا راولي زما مکتب چې راسوځي مهرباني دې وکړي نو خپله لور دې د لندن نه مولانا راولي زما مکتب چې راسوځي مهرباني دې وکړي نو خپله لور دې د لندن نه مولانا راولي دلته چې هر څومره ښه شخص هم په چوکۍ کښېنوو دا مورزاده غلی په یو کال کې په غلا راولي دلته چې هر څومره ښه شخص هم په چوکۍ کښېنوو دا مورزاده غلی په یو کال کې په غلا راولي شوقي دی څه وکړي بازار ته له خپل ځانه سره حاجي صاحب یو له غرزنه یې خامخا راولي شوقي دی څه وکړي بازار ته له خپل ځانه سره حاجي صاحب یو له غرزنه یې خامخا راولي قیصر اختیار یې بیخي زده نه ده چې ویې وایي قیصر چټي مشاعرې ته خلک تا راولي قیصر اختیار یې بیخي زده نه ده چې ویې وایي قیصر چټي مشاعرې ته خلک تا راولي دا جنگ دا اختطاف رشوت او غلا له ډرامې ولس مې کړه زده هره ناروا له ډرامې سبا به د رمسال د کور په منځ کې درته جوړ کي د کور خلک د منه که کاکا له ډرامې چې یو بدماشي مړ شي دستي بل پسې پیدا شي افغان ځان که خلاص د امریکا له ډرامې توبه په نیکه جان خو یو
ټونډۍ کړه اوږده ږیره چې نور به لا څه کشف کړي انا له ډرامې ګمراه سپین کالي واغوندي سل نور کسه ګمراه کي پرده غواړمه خدایه د ملا له ډرامې دغه یو نظم به ووایم که اجازه یې که وخت مننه له تاسو ټولو نه د توجه دغه څه وخت مخکې مې یو شهید ماشوم ته یو نظم لیکلی و د هلمندي شهید ماشوم مورې ستا زوی بېګا ما ته په خوب کې راغی ما ته یې ستا لپاره لیک راکړ ډېر په خندا ما ته په خوب کې راغی د کندهاري شهید ماشوم مورې ما ته یې وی ماما دا زما خبرې په یو ډول نه یو ډول باندې مور ته مې ورسوه دا خبرې د هلمندي شهید ماشوم مورې ستا زوی و تا ته دې لیکلي داسې ته غوږ شه زه یې درته وایم اوس دې لیوني درته ویلي داسې مورې لومړی مې ته سلام ومنه په ټوله کور مې هم سلام وایه پلار ته مې هم احترامات وړاندې کو په ورور او خور مې هم سلام وایه مورې ډېر وبخه خفه نه شي دا چې زه ستا بې اجازې راغلم ته خو پوهېږې دا د خدای رضا وه چې له دنیا بې اجازې راغلم مورې خو تا ته مې زړه ډېر خفه دی زه خبر شوی یم ته زیاته ژاړې هر چا ته وایې زما زوی مړ شوی هر څوک چې وویني هر چا ته ژاړې مورې ته مه ژاړه زه مړ نه یمه زه ډېر یو ښه ځای ته راغلی یم هغه چې تاسو به جنت یادوو بس و هغه ځای ته راغلی یم مورې ته مه ژاړه زه مړ نه یمه ژوندی یم روغ یم په جنت کې یم دلته چاودنې نشته جنګ نشته دا ډېر ښه ځای دی په امنیت کې یم مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی د دې ځای خلک انتحار نه کوي دلته جنګي جیټ الوتکې نشته په کور او کلي څوک بمبار نه کوي مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی دلته ټوپک تورې چړې نشته دلته ویشتل حلالېدل نشته دلته هغه د غم کیسې نشته مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی دلته خاني او غریبي نشته دلته ټول خلک په یوه ډول دي مسلماني او کافري نشته مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی دلته زه لږ هم پریشانه نه یم دلته پر ما باندې څوک کار نه کوي دلته زه ستړی او ستومانه نه یم مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی دلته پر ما باندې څوک کار نه کوي اوس پیلني خلکو ته نه دودوم دلته منت پر ما مالدار نه کوي مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی دلته په کلو په کوڅو نه ګرځم بوجۍ په شا په کاغذونو پسې په سره غرمه په ډېرانو نه ګرځم مورې ته مه ژاړه دا ډېر ښه ځای دی زما ارمان د ماشومتوب پوره شو ټوله ستړیا مې ولاړه ووتله دلته خدای شته چې زما خوب پوره شو مورې ته مه ژاړه خبره واوره پرېږده غمونه دومره غم مه کوه ته زما مورې د افغان مورې ده د کمزورو میندو چم مه کوه مورې ته مه ژاړه خبره واوره زه یې بېګا په ټلویزیون ښکاره کړم مورې سندرې ډرامې بندې وې طلوع ښکاره کړم ژوندون ښکاره کړم مورې ته مه ژاړه خبره واوره په ټلویزیون کې نوکی ښه ښکارېدم برېښنا وه زما همزولو ولیدلم خیرن خو نه وم بد خو نه ښکارېدم مورې ته مه ژاړه خبره واوره اوس به وي ډېر دوستان راغلي که نه کور کې څه شته زه خو چې ومه نه وه وایي زه هغوی به وي راوړي که نه مورې ته مه ژاړه خبره واوره ښې وریجې غوښې ته پاخه که د شپې پوهېږم چا به وي راوړي درته ورور خور مې دواړه پرې ماړه که د شپې توجه نه مو ډېر